अस्सलाम वालेकुम। अफ़गानिस्तान हुकूमत यानी स्टूडेंट्स का हुकूमत, क्या उन्होंने इस साल ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया है? तो हाँ, बिल्कुल उन्होंने इस साल सारे अफ़गानिस्तान में सरकारी सतह पर भी ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया है। इस सिलसिले में मैंने दूसरी वीडियोस भी अपलोड किए हैं। ये लो एक और वीडियो, इसमें आप देख सकते हो, ये जो साइड में आप वीडियो देख रहे हो, ये अफ़गानिस्तान हुकूमत यानी स्टूडेंट्स का हुकूमत, उन्होंने अपना उनका जो यानी अफ़गानिस्तान हुकूमत का जो अपना मिल्ली टेलीविज़न के नाम से जो चैनल है, तो उस पर उन्होंने रबीउल अव्वल शरीफ में इसमें ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से एक प्रोग्राम किया है, आप देख सकते हो। तो उसमें उन्होंने मुनाज़िर इस्लाम मौलाना बिलाल हनफी सैफ़ी साहब को वो बुलाया है, और वो बाकायदा हुकूमत के ऑर्डर पर आया था, और ये प्रोग्राम भी हुकूमत के ऑर्डर पर हुआ है, और उसमें ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाज़ साबित किया है, ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तेहबाब साबित किया है। और ये प्रोग्राम सारे अफ़गानिस्तान में 2 दिन तक वो लोग देखते रहे, और ये चलता रहा। तो ये प्रोग्राम काफ़ी लंबा है, मैंने उससे कुछ हिस्सा काट कर आपके सामने पेश किया है। इसमें मौलाना बिलाल हनफी सैफ़ी साहब, उन्होंने 3-4 दलाइल की रोशनी में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जायज़ करार दिया है। तो ये सुन लो, फिर बात करते हैं। دا چې مونږ وایو چې دا مستحب دی د استحباب دپاره دلایل، نو چونکې یو خو باری تعالی قرآن عظیم الشان کې کوم تلاوت چې ما آیت شریف چې ما تلاوت کړه، باری تعالی فرمایي قل بفضل الله و برحمته، ته ورته وفرمایه چې تاسو د خدای تعالی په فضل باندې و برحمته د خدای تعالی په رحمت باندې تاسو خوشحالتیا وکئ، فلیفرحوا وهو خیر مما یجمعون، دا چې بندگان د رسول علیه السلام په پیدایش باندې او د قرآن عظیم الشان په سبب او د قرآن عظیم الشان د پاره خوشحالتیا وکړي، دا ډیر بهتره د هغه څه نه دی چې کوم مالونه دوی ځان ته راجمع کړي دي. دا باری تعالی چې فرمایي چې قل بفضل الله، د خدای تعالی په فضل باندې او د خدای تعالی په رحمت باندې، نو چې څومره مفسرین دي، ابن کثیر رحمت الله علیه، علامه قرطبي رحمت الله علیه، دې ټولو دا لیکلي چې د فضل نه مراد قرآن عظیم الشان دی، او د رحمت نه مراد هغه نبی علیه السلام دی. او دلیل په بل آیات دی چې وما ارسلناک الا رحمة للعالمین، الله رسوله ته مونږ نه لیږلی مګر دې دپاره مونږ لیږلی چې رحمت د ټولو عالم دپاره. نو نبی علیه السلام د ټولو خلقو دپاره، د ټولو مخلوقاتو د عالمین دپاره رحمت دی. نو په دې خاطر چې دا یو رحمت دی، باری تعالی فرمایي چې زما په رحمت باندې تاسې خوشحالتیا وکړئ او تاسې تجلیل کوئ. دا خو قرآن عظیم الشان شو. دا حدیث بخاري شریف راخستی په 2 جلد کې. نو بخاري شریف حدیث ابو لهب چې د رسول علیه السلام مبارک ترو، اگر که منسوسی کافر دی، وی کله چې نبی علیه السلام مبارک دنیا ته رالی، مبارک سترګې کولاوې کړلې، او هغه یو وینځه چې د صوبیه په نوم به ولاړ، او ابولهب ته زیری ورکړه چې زیری مې در باندې، او په اصطلاح د عبدالله صاحب زوی وشو، رسول علیه السلام مبارک یې ښودو. نو هغه د ډېرې خوشحالتیا نه دا 2 ګوتې ورته داسې اشاره ورته وکړله چې بسته دې آزاد دی. سبحان الله. عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي وایي ما خوب ولیده، وایي خوب کې چې ګورمه د نبی علیه السلام دغه تره ابولهب دا اگر که منسوسی کافر دی، باری تعالی فرمایي چې تبت یادا ابي لهب وتب، وایي دا مې جهنم کې ولید، پوښتنه مې ترې وکړه چې حال دې څه شی دی، وایي راته وایي چې جهنم کې خو پروت یم، خو ما ته اوس هم هر دوشنبه د دې 2 ګوتو څخه اوبه راکول کېږي، په خاطر د دې چې کنه ما د نبی علیه السلام په پیدایش خوشحالتیا وکړله، او ما د خوشحالتیا نه نبی علیه السلام د دنیا ته تشریف آوري په خاطر باندې خپله وینځه آزاده کړله، وایي ما ته د دې 2 ګوتو نه په جهنم کې هم اوبه راکول کېږي. سبحان الله. نو دا یو لوی دلیل د امام بخاري رحمت الله علیه هغه شخصیت دی. دا یو. بل دلیل هغه دا روح المانی راخستی په 11 جلد کې. ابو قتاده رضی الله تعالی عنه مبارک فرمایي، وایي نبی علیه السلام مبارک پوښتنه وکړه، کله چې مبارک مدینه منورې ته تشریف راوړو، نو د یهودو به د یوم العاشورا د 10 د محرم دا روژه نیوله. نبی اسلام مبارک پوښتنه وکړله چې تاسو دا روژه ولې نیسئ؟ وایي هغوی ورته ویل چې موږ یې دې دپاره نیسو چې په دې ورځ باندې خدای تعالی فرعون علیه اللعنه غر کړی دی، او موسی علیه السلام ته خدای تعالی نجات ورکړی دی. موږ د شکرانګي په خاطر باندې چې خدای تعالی په موږ دومره لوی نعمت کړی دی چې د فرعون له عین نه خلاص کړي یو، او موسی علیه السلام ته نجات ورکړی دی، موږ دا روژه نیسو. نبی علیه السلام مبارک ورته وفرمایل ونحن احق، نو موږ خو ډېر حقدار د دې یو چې باید موږ د روژه ونیسو. نو نبی علیه السلام د شکرانګي په خاطر باندې
دا روجه ونیوله. نو اوس مونږ او تاسې هم که روجه نیسو یا مثلا هغه په اصطلاح تجلیل د میلاد شریف کوو، نو دا خو په دې خاطر باندې کوو چې د نبی علیه السلام مبارک دا پیدایش په دې ورځ باندې شوی دی او دا لوی نعمت د نبی علیه السلام. او اخرنۍ خبره دا چې خلک ورته بدعت وایي، د دوی دپاره څه دلیل دی؟ اول خو بدعت هغه نو پیدا ته ویلی شي شریعت کې اصل نه لري، نو اصل خو ما درته ویلی. نو خلاصه دا ده که هلته راغلی چې هر بدعت ولالت دی، د هغه بدعت مراد دی چې کوم بدعت د شریعت خلاف وي، او که چېرته داسې یو شی وي چې د شریعت دپاره وي او د ثواب کار وي، بسیار زیاد تشکر. بخیر و سلامت عافیت باشین جناب مولوی صاحب، از شما هم تشکر. چقدر زیبا حکم تجلیل کردن از میلاد شریف را جناب مولوی صاحب برموش. تو امید کرتا ہوں کہ آپ نے یہ ویڈیو دیکھا ہوگا. بعض خود کو دیوبندی کہنے والے لوگ جو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کے منکر ہے، تو یہ ان کے لیے لمحہ فکری ہے. یہ افغانستان حکومت یعنی اسٹوڈنٹس کی حکومت کا اپنا چینل ہے، اور یہاں پر یہ جو پروگرام ہوا ہے یہ افغانستان حکومت کے آرڈر پر ہوا ہے. تو اس میں آپ نے دیکھا کہ مولانا بلال حنفی سیفی صاحب انہوں نے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کے جواز پر بات کی اور ان پر دلائل بھی پیش کیے، اور عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانے کو جائز کہا صاف اور واضح الفاظ میں. اور انہوں نے 3 دلائل پیش کیے. پشتو سمجھنے والے جو ہے وہ تو سمجھ گئے، لیکن اردو سمجھنے والے کے لیے اتنا بتاؤں گا. یہ پروگرام تو کافی لمبا تھا، میں نے کچھ حصہ آپ کے سامنے پیش کیا. تو اس میں انہوں نے یہ دلائل پیش کیے کہ دیکھو قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ فرمایا ہے قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا. اس میں اللہ نے وہ آرڈر دیا ہے کہ میرے رحمت پر، رحمت سے یا مراد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، تو اس پر وہ خوش ہو جاؤ، خوشی کرو. تو ایک دلیل یہ انہوں نے پیش کیا ہے میلاد کے جواز پر. دوسرا دلیل انہوں نے وہ ابو لہب والا واقعہ پیش کیا ہے. ابو لہب کو جو ان کی لونڈی صوبیہ نے وہ یہ خوشخبری سنائی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کی، اور وہ خوش ہوا. انہوں نے انگلی کے اشارے سے صوبیہ کو آزاد کیا، اور پھر عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے مرنے کے بعد ان کو خواب میں دیکھ رہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا، تو انہوں نے کہا کہ بہت سختی ہے، لیکن مجھے وہ چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کی خوشخبری میں انہوں نے وہ صوبیہ کو آزاد کیا تھا، تو اسی وجہ سے ان کو یعنی ایک قرآنی کافر کو پھر بھی وہ ان کی انگلیوں سے وہ پانی ملتا تھا. تو یہ دلیل پیش کیا انہوں نے. تیسرا دلیل انہوں نے یہ پیش کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک وہ روزہ رکھتے تھے، وہ والا روایت، اس سے استدلال کیا. اور آخر میں کہا کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانا یہ بدعت ہے. تو بھائی بدعت تو وہ ہوتا ہے جس کا اصل نہیں ہوتا، اور اس کا تو باقاعدہ اصل ہے. اور بدعت تو وہ ہوتا ہے جو شریعت کے خلاف ہو، اور یہ تو شریعت کے خلاف نہیں ہے اگر شریعت کے دائرے کے اندر ہو، یعنی شرعی اعمال پر مشتمل میلاد شریف ہو، تو اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو یہ یعنی انہوں نے وہ دلائل پیش کیا. یہ تو کافی وہ لمبا پروگرام تھا، میں نے کچھ حصہ ہی آپ کے سامنے پیش کیا ہے. تو جو منکر ہے اور خود کو کہتے ہیں کہ ہم تو افغانستان حکومت والوں کے ساتھ ہے، تو ان کے لیے یہ لمحہ فکر ہے. وہ تو مناتے ہیں، وہ تو قائل ہے، لیکن آپ منکر ہو، عجیب ہے. بہرحال یہ میں نے بالکل وہ ثابت کر دیا سوشل میڈیا پر، اور یعنی کئی ویڈیوز میں نے وہ اپلوڈ کیے ہیں اس سلسلے میں کہ افغانستان کے جو گورنمنٹ ہے، اسٹوڈنٹس کا گورنمنٹ، وہ لوگ بالکل عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مناتے ہیں اور قائل ہے. اور اس پر میں نے جو ثبوت پیش کیے، جو ویڈیوز پیش کیے، وہ میرے یوٹیوب چینل اعجاز حسین سیفی پر وہ موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہو. اس سے آپ کو واضح پتہ چل جائے گا کہ وہ لوگ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کے بالکل قائل ہے، مگر شرعی حدود کے اندر، شرعی اعمال پر مشتمل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروگرام. تو بس اس طرح ہی وہ کرنا چاہیے، اور غیر شرعی امور سے وہ بچنا چاہیے. تو یہ چیز آپ کے سامنے وہ میں لے آنا چاہتا تھا.